ماشاءالله خپل ګاډې کې فری اف کاس اټومېټک کار واش لراولې نو په باران کې د بی آر ټی پول باندې تیریږي ګاډې مم چې داسې نامې ده ښه مزیدار صفه کیږي فری اف کاس نه د ډیټرجن ضرورت شته نه چې داسې نامې لسټر ضرورت شته ګاډې به له داسې شاین کوي چې پښتنو ته وګوره په بی آر ټی لاندې اور یم بل کړی دی ښه مزیدار ګرم ورته ناست دي زبردست دا اوري جی ماشاءالله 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 زنده باد عمران خان صاحب زنده